دیو بندی اما ستاشن بساتم بخبر سر بندی خازی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما ستشی خلی گلدا مدرسی علمی گلاب اما ونو ستا مدنی دا سیاسی فن انقلاب اما سیاسی فن انقلاب یما توجه فکر د الیاس یما داغی یما تبلیغی یما زادیو بندی یما زادیو بندی یما فکر د الیاس یما داغی یما تبلیغی یما زادیو بندی یما بلند آواز زادیو بندی اما زادیو بندی اما ختم نبوت لتازار محمدی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما د ختم نبوت دفاع په مختلف شکلونو کېږي. شاعر فرمایي یا نو کله ذکر یا شما فضایل بیان و مازار شم باطنی علاج کا مازا کلا تصوف شم باطنی علاج کا مازا کلا مجاهد ملا عمر شم جهادی زادیو بندی اما زادیو بندی اما کلا مجاهد ملا عمر شم جهادی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما ستاشن بساتم بخبل سر بندی غازی اما زادیو بندی اما زادیو بندی یا کس دا خلافو تصور دا کابر یما ونمل دا مظلومانو پسر تندر دا جابرو یما مل دا مظلومانو پسر تندر دا جابرو یما زیادہ ہر ظالم نپا ہر دور کی باغی یما زادیو بندی اما زادیو بندی اما زیادہ ہر ظالم نپا ہر دور کی باغی اما زادیو بندی اما زادیو بندی څوک د ختم نبوت سره مینه محبت ساتي څوک د دیوبندیت سره خپل عقیدې سره د دې علماو سره مینه ساتي صرف هغه ملګري به راسره وایي نور خیر د خاموش دی وي په اوچت اواز خرچه پې نه راځي بل پې نه راځي پابندي پې نشته خپل عقیدې اظهار دی د ختم نبوت دفاع ده په اوچت اواز باندې زادیو بندي اما زادیو بندي اما ختم نبوت لتازار محمدی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما ستقبل نبی دا وارثانو تابدار اما ظالمانو طالبانو خدمتگار اما ظالمانو طالبانو خدمتگار اما زید عظمت پشما سویم ستی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما زید عظمت پشما سویم ستی اما زادیو زادیو بندی سپسر مالا دفاع د خپل نبی د شان کما نو شان نبوت باندې بهر سخپل قربان کما شان نبوت باندې بهر سخپل قربان کما توجه هر سلمان تاثیر د پار ز ممتاز قادری یما زادیو بندی اما زادیو بندی اما هر سلمان تاثیر د پار ز ممتاز قادری اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما هغه ماشومانو اواز اوچت درنه لږ په بلند اواز باندې تاسو هم اظهار وکړئ هر سلمان تاثیر د پار ز ممتاز قادری اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما توجه شاعر فرمائے عزت ہری باطل دپارا تن درد اسمان یما زور تولا پہر میدان لک
زندان ما زوردا ولا په میدان لکه زندان ما نوم د مفتی محمد ندیم سے محمودی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما نوم د مفتی محمد ندیم سے محمودی اما زادیو بندی اما لنزد قادیانانو پکړوړو باندې نظر لرما زیریا مخبلوان ورته سیرا یم بصر لرما زیریا مخبلوان ورته سیرا یم بصر لرما توجه فهم د قائد فضل الرحمن یم جمعیتی یما توجه آغا شاعران شاعر فرمائی زد قادیانانو پکړوړو باندې نظر لرما زیری مخفلوان ورته سیرا یم بصر لرما زیری مخفلوان ورته سیرا یم بصر لرما فهم د قائد فضل الرحمن یم جمعیتی یما زادیو بندی اما زادیو بندی اما فهم د قائد فضل الرحمن یم جمعیتی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما اخیری ځل دیوبندیان خپل لاسونه اوچت کې لاسونه به لهرا ووایي او په بلند اواز باندې به راسره دا کاری وایي چې زه دیوبندي یم زه په اوچت اواز باندې ختم نبوت لتازار محمدی اما زادیو بندی اما زادیو بندی اما ساشن بساتم بخبر سر بندی خاصی اما زادیو بندی اما زادیو بندی